السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يَفْقَهُ قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم सूर्यूसफ़ द्यालम सिबारा और आयत नंबर चौरानवे सूर्यसुफ़ द्यालसम सिबारा आयत नंबर चौरानवे ولما فصلت العير قال ابوهم اني لاجد روح يوسف لاجد روح يوسف لولا ان تفندون قالوا تالله لفي ضلالك القديم قالوا تالله انك لفي ضلالك القديم فلما جاء البشير القاه على وجهه فارتد بصيرا ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف اوى اليه ابويه وقال ادخلوا وقال ادخلوا مصر ان شاء الله امنين ورفع ابويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا ابت هذا تاويل رؤيا من قبل قد جعلها ربي حقا وقد احسن بي اذ اخرجني من السجن وجاء بكم من البضو من بعد ان نزع الشيطان من بعد ان نزع الشيطان بيني وبين اخوتي ان ربي لَطِيبٌ لما يشاء انه هو العليم الحكيم و و یوسف علی السلام و و او د رورغان واقع بیانیدا در دې ځای پوري منګ مسله بیان کړی و چې کالا د یوسف علی السلام او د رورغان په میسکي کومه پر دې ویناو چدې شوي هغه او په یوه بجند چې دا زمونږ رور حضرت یوسف علی السلام دي دغې نه بعد چکاله دار سره خبر مخی تراله نو یوسف علی السلام رورغان واغنه طلب دو مافایو کو غوته چکم دینو داري کو وی لا تسریب علیکم اليوم زیتاس شما ما پکړی ایست کیسه مبادا سبانه سباره نشته ره او بیا ولخپل کمیس ورکه چدا بوړی او زما در بلار په مخ باندې بي واچوي هغه په تصویر یعنی لژن کې وګورځي بس دایدا کمي سرا واغ سي د اوس پر روانيږي مدد دي دینا دی دی سلور سوارلسم نمبر حال د واکي ذکر کیږي دې ته ولي گئی ښا نه نه سبق ولم ما فصلت الير دي دینا دی دی سوارلسم نمبر حال د واکي ذکر کیږي اراداسې لري چې کله دا قافله د مصر د ترپنه د کنعان ترپ ته روانه شوه نو يهوذا وتوي چې دا کمیس مال را کوي دا وزولم او دا ری و جم داد چې دو دین اړوند چې کوم د خفغان وال کمیس او ناغم ما وړم د خفغان د کمیس نه مراد داري چی آګم قميصو چاګه د خفقان والے قميصو چمنګ د يوسف عليه السلام نو با سو د غړي بچي ه حلال کو پاغي کې ها قميص لاله نو دغه قميص بلار لمه اوله وننن بدا قميصم بلار زب خپل باندي وړم زګر خفقان دا قميص ماول دي چنن د خوشاله دا قميصم زب خپل لاس باندې وړم نو د را کا مصر واغسید او د کا پیلی نمک لاروان دي چې کله دای د خار د حدود نه بهر شو د مصر نه را بهر شو را جدا شو د کنعان د ربدا نو په یاکوب علی السلام په کنعان کې د یوسف علی السلام خوشبو یو لګیدا الان کې د مصر او د کنعان په مابین کې د اتورزو سفر دی, السلام السلام دی نو د یاکوب علیه السلام سره چې کوم وسیناسته دولت کوم ذخیره او ثروه نغي ټولو ته دا خبره وکړه کژریتا سو مات به وکوي په نسبت نه کوي دا کومه کله نه نسبت نه کوي نو په ماما نه د یوسف خوشبوي لګي دېږي زمما تصديق وکړي دایو ته ویرا دا ته لاسوي بابا انکل فی ضلالک القدیم توغلا په خوانې کې سیسوتې سالوی خالد ایر شوی دی دا دور له زماناتې را شوی او دی او تل ا بیان به دې خبره باندې پروتې شغه رازی او روان دې راګي یاره ما نه خوشبوئی لګي دای په دې باس مو با حسګو دې دې کیدا یو خبره یاد لری چې یوسف علیه السلام کَمیس اری د غره را بهر کو د میسر د خارنه نو بیا یعقوب علیه السلام باندې سونو میلون مخ کی دا غي خوشبوئی مخصوصيږي دا بطور معجزا او د دین روان دي دی چې ګل یووسف علی السلام, السلام په کنعان کې پکوي کې پروت ده نو یاکوب علی السلام باندې دا خوشبوینه مخصوصیږي نه پويږي د دینه دا دین خبره معلومه شوه چې دا معجزتا او, او معجزه چې کمندانه د پیغمبر په پی اختیار کینی دا زمنګ د ال سنت والجماعت مذهب دي مسلک دي چې ولي په اختیار کې کرامت ني او د پیغمبر په اختیار کې معجزه ني معجزات الله تعالی د نبوت دا علامات او د فاراد پیغمبر په لاسمان سرګندې خودي کې د پیغمبر ذاتی طور اختیار او کمال ني دارنګي کرامت الله تعالی د ولي په لاسمان ښکاراږي خپدې کې دی ولی اختیار نه غوري خدا بياد لري کچره دي کې اختیار وي نبيابا يعقوب عليه السلام چې زوی دی کې خواږه ګوي کې پروتین دغه اختیار معجزه باندې به معلوم کړو نو دا حاصل د دې آیت دار اوته دی چ معجزا د پیغمبر پلاسمانه ظاهريږي خو بغیر د اختيار د عبادت نه کرامت د ولي پلاسمانه سرګنديږي خو بغیر د اختيار د عبادت نه دته به اختيار زېديني نو د نوسي او بابا لا پدي مبارک يو بل سره لګيا دي د یو دم دغه خبره کوي بابا ته غزالو <سؤال> محبتونو کې لا پروتې تو هغه رات چې کوم نن د سلوخت غالو مخ کې کیسه وته هغه ته دی دی چې کوم نن يهودا راغې کمه سرهاله او د يوسف عليه السلام او د يعقوب عليه السلام په سترګو باندې راغ کو او سترګ الله تعالی به تور معجزه دغه ټیکلې صوبياني سو سوري رحمت الله عليه پرمائیں چياګو بلې صلوات والسلام د زيري ورګونګي نه اول داته پوسوکو كيف تركت يوسف يوسف دسرنګي پریخو ده بس هالباني او وی تركتوه مليک مصرن ما پریخو د اغل را بادشاہ د مصر یعقوب علیہ الصلات والسلام او ما اسنع بالملك ذب بچه مانی سکم علا ایدیین ترکت او پکم دین مانی دیلی دل او پکم دین دپری خو دو یعنی زو د بچای سر سکم زره بچای او د فقیرای تا پوسنو کوم زدا تا پوس کوم چاغه بو دین کم یو باندو نغی طول ولا جواب سور کوم على دین الاسلام په دین اسلام مانو نو یاکوب علی السلام وی الان تمت النعمه اوس په ما باندې دلانه نعمت پورش غرض می دا چې پیغمبر سره ار وخت کې د خپل اولاد د خپل امت دین غموي د دلیل وجهه سورہ بقره کې موږ nonEmpty سي بارج خادمونه موږ دا ویلو جګو و علیہ السلام کله وفات کیدنو خپل بچونو ته پوسو کو ما تعبدون من بعدي د سیسی عبادت بګوي بزمانه قالو نعبد الهک و اله ابایک هم دیاں دې غستو جوړه زمانه بچی زمانه بعد بسا بس کیدلری نو پیغمبر سره هر وخت کی د دې غم چې زما بچی الله ما ک بیلار نی شي زما امت بیلار نی شي بیا دی اګوبله صلوات و سلام اراده دا و چې دته سزې ورګي د حسن سه ابن د دې روایت دی زګي زیر ورګول په وخت خوشالۍ کې دا سنت دی لګین د غربت د وجه نه و رزن په دغه کور کې ډوډاین و په خوشوي نو عذر وکړو چې سمالین عامه غته ورکلوي وته وی بجيره مال لسنيشه در کوم خدوا به تو کوم الله ری پتاوه ني د مرق سختي اسانه کي قرطبي وي د دين لويه دعا به بلسي او د دين لويه زير وين عم بسي نو حاصل د خبري داشه کو سوق در لسو د خوشاله خبر ره دي يا استاد شاهد مطابق س سيز ره دي نو اول خواغه لس ورکول پکار دي خو کم اس کم دعا خو ته کول پکار دي کنا می سال او معشوم در کار پلوږی که سه سالن مالنالو ریجی راړې بل سیراړو ندی غارې غل دالوخه خالی ندی ورکول پګار سنا سبګي ورکول پګار دی یا غه معشوم له سادروبای باندې ورګیا خوشاله شي خو که ایس نیم دغه کوروالو د پاره دو خیر دواګان کور پګار دی الله دې ستاسو پر رزق کې برکت کړي الله دې تاسو له دې اجر درکړي نو دا وته کول پګار دی ښا دارنګی دا د چاره خو خبرو بلاده خوشاله خبرو وکړه نو اول کله زيره ورکه چې وس مناسب خو کزهره نینو کمس کم, کم دعاګانې وتاوګه د خیريت دعاګانې وتاوګه ان چې دا خبرو شنو بابا نو سو ته وېدا سماوي لینو چې تاسو ماتره به وکړې نسبه مګوي او زمما بچی را روان دی وی په ماما نه داسه لګیدو اثرات را مې نه داسه لګیدل ګوري وته ولما هر کلا فصلت الیرو چې جدا شو کافلا د اباده د مصرنا جلالین وی ولما فصلت الیرو من عريش مصرن دارا ابادو د مصرنا قالوا وي ابوهم بلارد د یاکوب علیہ السلام انی سے چی مال اجدو خامخ مخصوصومم مومم ريحه یوسف خوشبوینده یوسف علیہ السلام لولا ان تفندونی کچریتا سماتد کمکل نسبت نکوی کچریتا سماتد دې به وقفه نسبد نکوی تفند مفندون فند فند داغه چا دويچ دغه باکل کې اوپرای کی د بوډا والی د وجه نکسان پېدا شي شیخ مفند اغه سړی دويچ ډیر بوډا شي او به عقل کار نه کړي عجوز مفندا اغه به دويچ ډیر بوډای شي او به مازه کار نه کړي قالو دیو توهید الله کسم دی په الله تعالی باندې انغا یک ننته لفی ضلالک القدیم خامخا باغه په خوانې غلطه کی یومانا دویمه معنا وکي لفی ضلالک القدیم خامخات با محبت په خوانې کی بابا ته غلام رسول محبت کې دی یوسف پرو دی ها ان قل فی ضلالک القدیم تو غوا غزرلی خبر یادی فلم ا ارگلا انزال بشير و ذا چراغ سير دا ان زيد دغه فلم جاء البشير ارگلا چراغ سير ورکون کې القا هون و شودي کمسلرا غلا وجيب مخدد باندې فرت د دانو بس دي واپسو بسير اليدن کې بينا قالوا يا يعقوب عليه السلام, السلام الم اقول لكم ايمنوا لي تاسدا اني اعلم يقينا زخبو يكم من الله ذتربد الله تعالى ما باسواني تعلمون تشتا سن بو يگی باغی باندې تاسماوینو چزد الله د جانب نه بو يګم نو تاس باغی نه بو يگی قالوا ديوي او زمنا له بابا دگین استل پلارا زومنګ یو زیاته شوي دی یو غلطي شوي دی او هغه زیاته یو غلطي داري شي موږ سعودي يوسف علي سلام په ميس کې د دومره جدای او فراق راوستو تور بصی د دور زمانه او جړول شي اوس څنګه د جگمنه نسوکه بخنه او غا او د الله نه زوم د پر ماغفرت وغوړم قالو وي دو ساو استغفر لكم زر د چ زو بخنه وغوالم دا سولرا ربنا رب زمانه انه بيشكى الله تعالى جزيه هو الغفور بخنا كون کې ر الرحيم او رحم كون کې له بلا رحم له بخنو واړه قالو دوي یا ابانا ای بلا رحم گا استغفر لنا بخنو واړه زمنګ د پاره زنوبنا د ګناہوں زمنګ ان كنا يكنن اومنګ خاطئين خطا كون کې بلا رحم نړیرلې خطا راغلې ده زمونع عظیمه غلطی شویل نو ته زمون د پاره د الله نه څوګه بخنو غواړم نو قالذو وی سوف استغفرو زر د چځو وبخنو غواړم لکم استا سر پاره ربي در زمانه انه بهشگ الله تعالی هو الغفور بخنکون کی رحیم او رحم کون کی کریم وصلته کی تاسو غوړی کنه یوسف علیه الصلاۃ والسلام سر چدی سنگ ملاو شو نو غوته سووی او د یو ته درخواست زمو پیراتو کو ناغه وت داریک وی یغفر الله لکم لا تسریبا علیکم مام اپکری الله مبارک داریک او جګه لید بابا نه مطالبه کلن بابا سو وی سوف استغفر لکم استغفرو په ل مزارئ او تاس وی ل ج کلا سین او سوف په مزارئ باندې داخل شی نودا پیدای کوي سلره قریب پیلی مزارع کی قربت پیدای کی سیقول الصفحاء زرد چوبوی سوف یکونو زرد جی شیبا نو مقصد د بابا دا چپل د لباخنه نه غوالم اون قریب د چوب غوالم د لنزدی وخت کی اوس بابا دا مغفرت اولی لټ کو ډایره کې اوله نه غوخته دا یو سوال لکم یوسف علی السلام ته خجدی څنګه وینډایریک په ډایریک باندې ودا خپل ودم بخنو کله الله نه ولم د مغفرت سوال وکاو او چې کله بابا ته وین بابا خبره لټکې د دې وجه سلام نو د دې لپاره مفسرین حضرات درې وجوهات لګلې دي د دې لپاره مفسرین درې وجې لري د درې وجو نه بابا چې کوم دنه سوکړلو دا دوا د دو دې لپاره لېټ کلا لومنه یې وجدار شي لومنه یې وجا حقیقت کې دا خطا دا کومه چې نظام نشو په باب د یوسف علی السلام کې شو نو دا مساله حقوق العباد نه وا د بندګانو حق کمه چې راچیندې دوی حقوق العباد نو بابا وی زب الله نه بخنه غواړم خو بدی شرط باندي چا ول زید یوسف نه ته پوس کوم چې هغه تاسو مابګیو کنه زګو حقوق العباد کې الله بندا ال مابګی چې ګره و د سوګ ما بيو کی هغه بندو ته مابيو کی د شا کمه چې د کولې ته وسلی باندې ځاتې کله دې ظلم کله دې مالي جاني په هر طریقے سره چاغه ته ما پیو کې انبياد الله نه ما پیو غواړ الله بری مافي نو بابا وی جوړه کا زبد هغه نه ته بو سکما چاغه ما پکين علي بيازد الله نه تاسو له با بي غواړم يو سوال خدا دي يو يو جواب ده زه کې دا توبه له غواړ دي راه او دويم نمبر جوابدار دي چی نه اخره جلالین دا دوه پسې خبره ذکر غوډاو شوام نه دا جلالین ویل دا اخر الدعاء الى السحر وروسته ګلا یعقوب علی الصلات والسلام دعا وخت پېشمنیدا زګه دا چې کوم دل ډیر د قبلې دو وخت و دیسه و تاسو لبا کنه غوارم نه بچی را جرم لوي دي نو په یو لوی وخت به تاسو له دعا غوارم چې وخت تهجد دي زګه وخت الله دعا ضرور قبلې روستوی کول دي دواله وروخت دو پښمني ده دا, دا جلالين لیکري متن کې موجود دي نو د پښمني وخت څنګه نن د دو قبولیت دواره ښه دو له تعجوب په وخت کې حديث شريف کې راځي الله جل جلاله د خپل شان مطابق دی اسمان درایشي اعلان کوي څوک چې بخنه غوښتون کې زه د بخنه وګم څوک چې وګي چې مولکم سوختہ انداسته چې فراخي پیراولم ومحترم او شپي الحمدلله ډېر یوګدي شو بل لا یوګدا شو شپا نظام کې وبنده ده چې سلور بجو کې پاسي کنه ان اورډر ټيم بوته مليوي کې زګه چې تقریبا 10 بارنګ داړوبې باندې چرالینو په 4 38 باندې تقریبا 4 39 باندې دا باندې وای نو کې وبنده زوم پاسيته مثال او په سالور باندې د سلوخمنت او په سلوخمنت ټیم دی او په دا وخت کې د سلوور شپږ رجا د وکړو لک تلاوت او کی استغفار وای زګه د مؤمن شاندار چله وای وهم یستغفرون بلا اسهار زمون بل الله خلق په پدی به سي ګرځي یره جمالي وظیفه راګه زمون دا مساله دا مالی وظیفه راګه زمون دا مساله دا د ټولونه عظیم د مشکلات او حل اگر تہجد مزده تہجد الباسا سلام شپږ رګه تاوکا الله سورۃ الٹیم در کی او دا غین بعد پر جړا جلاوانی توګه الله دې لقبلې او کنه قبلې دا دو ټولو وظیفو سردار وظیفرا ومن خلک څو سو سوال جابو کی یاره چې زمما بچین استعماله دوا مال وظیفرا دو گئی سو گئی زمن کور نشته سو گئی زمن ګرځاریو تاسو تماده یو عمل خو تاسو ہوگئی ته پد بادو لگی دا ټیم کې الله په خپل باندې اسمان تر اغله دی او आवाज لګو او بندګانو او غړې کنا او غړې زور غونګم او د تعجود د موسخن چې چا غستې دینه غنه د بوسو گئی چې پاګي موس کې صلعت ده عین ابناؤل ملوک من هذه اللذ امام محمد سے برش پینا سګي دابې گدي دو چې مسله به حل کنده سپشاب لړو ډیر تعجب نه به وي بی. عین ابناؤل ملوک من هذه اللذې بیر بادشاہان زامن ش آزادګان د دي خو نه خبر دي الله دې مونږه عطا سټول د تہجد بخون معنی بوږي ها ان چې درزه سوره نیک اعمالو کې سوره ذکر ډېرو کې د تہجد خون تر بیا ګوره ورته تہجد د موز مثال د شی شي ها تا د تاته درزه غټول اعمال بالکل خی تو ګوره د پکمرز باندې تا نه غیبت او شناعوذ بالله بد ملي دنه او شو بد نظری دنه او شو بل سو بل سو بل سو د تہجد مست جوړري کې کنا نو داسې به چې لا کبه بالکل تړلې شي وي ایس په پا پات باندې پويږي او په کومه رس باندې چې تا د تسبیحات او د اسکارو خیال ساتلې د منځونو خیال له ساتلې د چانې دعا غسي به دا ګورا ته چې راجدو مستودري ګنداسوي کنه ته په پات لهږي خون بدل درګي یو نور به د ملاويږي یا ايها المزمل قم الليل الا قليلا او ان قسمه اوزید علیہی ورتل القران ترتیلا اللهو انی مشپا یا 20 دریس شپا 22 شپا یا 26 شپا تو درې کا قران ولا قران په کې وای دیو جن علماء وی چې د تاجدو بمسکی ډیر سبق ویل په کار دی خیر دې را کا دونه د الله سو په ځای تهو کارا, کارا, کارا دو په ځای شپا کو کار شپا کو په ځای سلورو گا خوګ دوګ دوګ د نبی صلی الله و سلام د تاجدو بارے کې راضی حضرت عایشه فرمایي چې فلا تسللم طولهنه او حسننه بخاری شریف کې حدیث ته ته زمانہ د نبی عليه السلام د تعجود د مزد او غدوالي او د خوليوالي د بوسم کا هغه بلش منځو زګد نبی عليه السلام ډیر ورډو کې ونتکه کی کور پوچې ونتکه امره نظر دې شه پرمایزه د نبی عليه السلام مبارک مخه دم لاس ته مقابلې غاړه دا او نبی عليه السلام پر تعجود رکعات کو, کو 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 زبو د شوم مجسور به وګد راګادو ګنډره به وګد راکوکلا نو جسوره به رکوع کلن دوره به وګده سیدا نو چې سیدی له وطنو فاغه مزنی په ما باندې به چونډه ولګولن ما خپل خپلې خپې را جمع کړی نبی علی صلاتو والسلام به سیدا وکلا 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 بیا وکیم بیا سیدا چې بیا په پاسه ما بیا خ په خوري غلی زوبو ګوډا شوی ها زو دورو وګدوګ درګه دونه به کول نو د شپې د مزدیر برکات دي نزدک ودا په دغه موضوع باندې کزم سبق لر نه پاتې کیږي خو په سیخان الله دې مال او تاسو ټول له پاسې دوه دوه بيګره نو پرمای غوا تا چې زبردست دعا وغواړم خو د پښمنی په وخت کې یا جلالین وی اخر الدعاء الى ليله الجمعه روز تو една د دې دعا لره د جمعه په دا وی د جمعه په شپه باندې زتا سول د الله نه خیر او سوال کوم دعا بغواړم زګه دغه وخت کوبولیت ته د جمعه په شپه الله دعاګانې قبلې بعض اوقات الله چې کوم دی بعض وختونه اغل د قبولیت ګرزو لیدا نو دا درې ته اوځي اټ په کې علماء وکړي یا دي لری تفسیر جلالین مخا مخلي کړی دي قال دوې سوفا سابرو سر دای زو بخنو واړم لكم استود بار ربي ذ رب زمانه انه به شکل الله تعالی هو الغفور بكن الرحيم ورحم كون كريم فلما دخلوا على يوسف وا اليه اسپر روانيږي د دې د هغې پینزل لسم نمبر حال دواکي دو دواکي پینزل لسم نمبر حال دې ځنه شروع شو هغه داسې دی یوسف عليه السلام رورګان له کمی سورګن و ده داوي حل کو على وجه ابي وعدوني باهلكم اجمعين تاسو ورشي دا کمیز دغه په مخ باندې واچوي او بیا زما درب ته ټول لاځي وزدی په دغه وخت کې د یاکوب علی السلام ټول اهلو عیال چون یا او یاګ اسانو یا دوه یاګ اسانو یا چې کوم نه نو درینوی 93 کا سانو او فسيريرو په کې د درې قول لیکلي دي 70 72 او 93 په دغه وخت کې دې د تعدادو د خوشاله یو په زاده زې جزو ټول خان و خان او باسان او باندې سامانونو تړل هر سيوګل لره را روان دي دای چل دن کلر را روان شو نو دلته کی یوسف علی صل او سلام یو عظیم استقبال دي هر کړل دي د ډیر او جانډو سره او د ډیر پروتوګول سره بهر راو دي او یو ټول سټیج سجاو کړل دي د دې لپاره چې د راشنو به بدیه کې لګ دمکای بیا بوم مخکېزو یعقوب علیہ السلام بوخمانه ناس ته یو يهودي شاده ناس ته دغه په سینې سره لګولې ډړې والدان فرار وان دی اودل ته کی تفسیرون لري وګدي واکیلی کلی دی په سوره پروتوکول سره تبار راو تھیو خو دې سوا یو بسلن مې تداوې جبر راو تھیو وته د خاړن بار او ډیر لوی کیسه ما کې سمرنګینه جوړې کړي یعقوب علیہ السلام چې دلر نه د سولي دنو یهودا ته وای چې دا د مصر غفیرون دی فرعون به د مصر بادشاہ دی او د اینه جی دا غستا بچې دی دغه سر دا, دا پروتوکول ل چګره دی خو ل رال استقبال وشو یاکوب یوسو یاکوب عليه السلام خو کېناست او راګوشو او زوی او بل دی او بل سر درغالی وتل ننند جلاغ اوخ کی چې کوم نن د خوشحالي بوخ کو باندې بدل شي یو خوشحالي د دې دوار یو بل نیولې دی جاری یوسف علی السلام بلار په تنديب باندې خپلې کلې په دې سړ باندې خپلې ځانته راجوختي دي کې جبريل علیه السلام راغې ویوم بارک شي د اسمان ټولو ملایکی خوشاله دي غیم جشن مناوې ستاسو په ملاوی دو باندې بی یوسف علیہ السلام د غفلار امور ځان سره په خاص مجلس باندې کینول ال... الله دغین تعبیر وکړه فلما دخلوا هر جلسه د داخل شو علی یوسف باب یوسف علیہ السلام مان دي آوا الیه نو د ثی ورغ خپل ځان سره مور او بلار د ابویه لې مور او بلار دا نقصروا لمول غیچه مور او فاتچیوا خدا وختې د ماسي و چې د پلار سره بیا نیکا کړو نه د مور یادې وکاله دوی او دخولو داخل شي مصر دی خاردا دا ټیم ګلادي باروزګه استقبال لپاره بار راو تلو ویزي جزو دي خاردا بوز دن نزو او د ابوه نه مراده د سوق دي مور او پلار مات هوې خو مور په ولادت د بنیاامین کې او فاتشي و وېګي عند دين مراد بیا خالا و ماسيوا وقال دووي ادخلوا داخل شي مصر دي خاردا ان شاء الله وكشروا غاړي الله تعالى امينين فر امنهم خوشاله امن سلام و رفع ابويه اچھديكين اول موربلار على العرش بدخماندي و خر له سجدا موربلارزان سركين اليوسف عليه السلام ناس ته سلوې ښقالو هغه خپګاننن په خوشاله باندې الله بدل کو یو خوشالي دا یو جشن دی ها بیا خبره اترې کوي یوسف علی السلام او دی بابا ته د سلوې ښقالې چړلولې ویتابسي نو یو لي بابا ستاسو عقیده او یقین نو چې موږ دنیا کې نن ملاقات به با په آخرت کې وشي وی بچماته د دې خبرې یقینو خو ما سره غم د دې خبرې او چا سينه تاسو موږ نه پوره کولی چې جدا شوو چې د دین دی بدل نشي څوک درانه وانړی اذن چې اخرت کې زمونږه سره ملاقات نشي غوره د پیغمبر خبر هر وخت کې د اخرت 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 ټول سوید اخرت د دنیا نه د زمونږ په سين کې غوره د یعقوب علی السلام د زوی د خفغان د وجه جلال نو د سوې ما سره ډیر غم دی او ما دوبه د قیامت پر اس ب موږ یو ځای کېګو جنت کې به یو ځای کېګو خو غم را سره دا چې ته په ماشوم والی کې زمونږه جدا شوې نه چې څوک ستاب دین معنی هم لو نه کیدار نه وانه دی او زدی چې ګل کین اصل د ارون نه را لول د تعظیم د بارے دی ته سرکته کو دی عزت او د احترام د بارے دی تصیدو کله ځکه قران دینه تعبیر به سیدی سره کوي او موږ وایو ک سیدا شیندا تی نه مراد به تعظیم ده زګر عبادت سیده په هر دور کې حرامه را او سیدر تعظیم زمنګ در نبی علیہ الصلات والسلام مبارک در دوره پورې جایز وا اوس جایز نه دا دی دین کې جایز نه دا عمر فاروق سیواغه نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ته پورمل وی حضور د قیصر او د کیسر خلق چرایشی د غیبد بادشاہانو مخې د غی سر کته کئ نو مننګ چر ازو ځا سی وکاو نبی علیہ السلام مبارک وینا کچره د تعظیم سیده زما په امت کې جایز وینم ما به خو د ویلو جخپل و خاندان د سیدیو کئ ده ایسلام د زمانه پوری د احترام سجده ژوند د جایز وا او زمون به د شریعت کوز د حرامه ګرځیدل په دې سربلله حدیث مبارک موجود دي دی. ستاسو دین دراله ان یادل ته کی مراد ک سجده شین مراد د سجده د تعظیم دا او یادینه مراد ان حنار جغت ادبانی و د خپل سرونه څخه تاکل او بعضی خلک وای دا سید دی حقیقت کې الله ته کړي وا دو وجه الشکرینا چئ د خپل مور بلار د عزت ولیدو د ځان عزت ولیدو د رور د کمالات او بچی ولیدو نو دی الله ته سید وکړه دو وجه د چانه دو نعمتنا د شکرید پار بهر حال په دې معنی ما تفصيلات په ادم علی السلام سید کې کړی دا استاد وکلوی یوسف علیہ السلام یا ابتارے مخالو کر جا لا پتا سروگرما حقن حکوم رشت نے وقد اخصنبی یقین اخسان و نِ رب زما از اخرجنی اس پرتھ کار گزاری ہو رہی بابا مارخوب لیدلو الله دغه تعبیر د درو با سلام او الله د دین علاوه بل خسانم په ما معنی کوله دي از اخرجنی چیکلرا بیه بسماله را من سجنی د دا جیلم داملای نام دا کو تفسیرون وی چ عجیب خبر ده د کوی خبر ذکر نکلا او د جیل خبر ذکر نکلا الا ان کی کوی خود دینه مخیو ویناد کوی د خبر ذکر ترکلا چ دا رونو مې رسوانې شي پلار به تاسو کې بچي کوي دا چا غرزولې ولي پرېو ته وي نو زما ضروري دا خبره کوم چې رورغان غرزولم نو بلار به منون نور خپګيږي درنون نبي الله بدیږي او ديبم ملامت کیږي د دې د وجه نه درنوا خبره پرې خدا اوس کو بلار وې چې جیل ته ولې تلویزیون سبوت کوي سخر ده وکم چې دا دا چالو ناغي کی زولېخي خبره ده خدا خبره چې کوم د پټو ساتل خام وجابکم او بل العام لا داوکو چرا دلی اوګلو بتاو سرامنل بدوید باندونه ممبا دیاں ا دا باندونه الله تعالی او سید الدول تخار دا یو روایت ګراغلیم دا سې چې الله جا سر د خیر ارادو کې نو دا باندونه را بهر کی او د خار ژوندګي ولور کی زګر خار په زندګي کې سہولیات یې اسانی وي لګزون په دی علاقو کې دا سو کوي چکم داسې سیټي غونډه علاقېات دین باغې کې ګیسومشته، باغې کې بجلی مشته او باغې کې چکوندنه هر کسه مسولیت موجود وي. نو ما شو مان د اسکول تنظیم پکې موي، د ښطال تنظیم موي، د جمعات تنظیم موي. نو ځوان ته رول به ګسانی. او چکونداسې باندې مانډي نو د ماخام نه بعد به د دي جوار او موسم کې خما شوم بار برې خوده نشي. ګیدلان لا ډیر شي، چرګان دلته تختي. ها؟ کلګون د باران شین خټې په ګډېری. د سکول اندې ځمګې ګراني ګې څو رساله نوم نشته تل تکي د دې د وجناد باندې چې الله تعالی سوکو خار دراو لنده احسان د الله دی وجابکم راتلی وګړو پتا سره مېنل بدوي د باندې من بعد ان ز شیطانو فسد دينا چی فساد چولو شیطان بيني پمیا زماکي و بيني ختي پمیا زرو زماکي لګوره د ګنا نسبتي شیطان دوغه او بابا زمونږاو د دیرونو مسکه سمساله راغلی وه خودی کې کی کردار د شیطانو نو د ګناغه نسبت یې هغه توګه ده د دې لپاره چې د ارونو مې رسوان شي خپنه شي او عموماً عام توردا سه مسائل چې راځي په دې کې د شیطان کیرداري زګه وته دي د وژنونکو ابلله شیطان اسی مرداردا څنګه چې سور ګناوین ورتړای او پسې زمونږ استاد محترم بپر مایل وی گو پرون د دې خبرې پتا و پرون چې په سوال لسما صداي کې په تبلیغيان نازي او ما بدوره شرمې په هر بیان کې نو دا غوښه ایمان نه وره ځکه کم تبلیغي چې بیان ته ودريږي اکثره په کې د پرون کې څه کوي وی یوزګیل تبلیغي ودري دې بیانې کو نو پرونې بیانونه چې داسې و دې داسې و دې داسې نه غره نه وی ورونو دې د پرون یو لښ لکایم وخښه د دې پیرون لاکایم وا ساده ان چې بیان وکړ ان امیر سي د پوسکو چې ملګری ډېر خلک بیان دی وکړ خطابه کین نه خبرو کړنو چې د دې پیرون لاکایم وا نو دا چې تاسو چانه دی وری د لیدی کتاب لیکلی څنګه وی ان امیر سی ودا مینه چانه وری دو نه کتاب لیکلو نی بیا د سنگ او وی وی مای چې رخدای دشمن دې په سټريقه باندې شرمول غوړي د خدای دشمن دې پس تیریکومان یې شرمول غواړي مې مازه کوي چې لا کای وځي خلک وي جوړ دي دلخ لکایم وا ستو زين دراله نو اسم د ګنا نس وات جین د بد رشیطان مردود زګه کې چې د بنیاد د ګنار جل د ګناله ان ربي بشګر از ما لطیفن خسته تدبیر ګون کېلې ما داس یشاو چې وي غواړي بارک بین او مدبر ضوا معنا د لطیف کیږي انه بشغله تعالى هو العليم هو الحكيم حكمه والديم پارسوان خبردار ده الله سورخه تدبيرو کو مالي باد شيرا كلا تاسيرو سه عزت دل در کو دا زمادرب احسانات رب قد اعطاني من الملك دا اوس په اخر دو, دو واقعي د يوسف عليه السلام دو, دو دعا بيان دي واقعی ختمی کی بلکہ فضیلت صاحب نے ختم مش ہوا۔ نو سپدی اخر اخر کی چکم دین او یوسف علیہ الصلات والسلام دو دعا بیان دے۔ چې یوسف علیہ الصلات والسلام کوم دعا غوښتي ده ربي اے رب زم انا قد اتیتنی فتاک سرتا راکڑے د માતા من الملك اد بادشاہه نا وعلمتنی او عطا د علیم راکڑے د માતા من تعبیر الاحادیث اذا تبرن خو بننا فاطر السماوات ان د باطر السماوات وعلمتني ها تا ماده چکه من علم را کولې دي لغه علم دې را الله کولې دي فاطر السماواتي و پیدا كون کې د اسمانونو او ارضي او د زمکوې انت ولي تو متصرف زمایي کار سات زمایي په دنیا په دنیا کې او الاخرت یو باخرت کې توفني و بعد کې ما در مسلمان پداسیال کې چې زه مسلمانیم والحقنی وَا او یوزایگی مالرا بالصالحین ادنکانوسرا پس تمرغنا دې دعا وکړه نو د تاریخ په حوالہ باندې لیکلی دي چې یاکوب علی السلام په بسر کې دریش کال دیر بل خان او په سلی رښتم غال باندې وفات شو او د وفات نمخ کې د خپل زامن نه د وصیت و د ګړو ګور دین اسلام کله قرائتن کوي د دین اړېګې ما سوره بقره کې ذکر ده بلدا وصیتو کې چې زکه لوفا چې نه ما بوړی او خپل بلار سربمې ده پنګی د وفات نه بعد وصیت مطابق یوسف علی السلام په تابوت کې واچو او ویلو په فلسطین بیت المقدس ته ورسو او د اسحاق علی السلام او د ابراهیم علی السلام سره خوکه دفن کو سعید ابن جبیر رحمتہ اللہ علیہ روایت دی وای په رمضان چې یعقوب علیہ السلام جنازه کینعان دور رسیدنه په دغرزبانی د یو ورو عیسی ابن اسحاق اغمو پاتشه دا یعقوب علیہ السلام او دا عیسی بجونو د په یو رمضان د واړه پیدای شي وخا دی د وی تو امین جوړوا بای چې یو وخت باندې په یو وخت باندې پیدای شي خدا دغه چون د دې دماغ کې پیدا شو دا عیس او دا يعقوب ورپسې پیدا شو د دې ورچې ته يعقوب ایدار تعقیب نه دي تعقیب رسدوي لکه اصول کتابونو کې تاسو وايي والفاعل التاقيب مع الوصل د اضافه ته تعقیب مع الوصل البارزي نو تعقیب د ما کب نه رسدوي ان دې ورچې يعقوب تر يعقوب وي چې دم رسد پیدا شو ندی دوال ورونه چې کم دین تو امین دیو خېټه پیدا نو دواله په یوه ورځ باندې وفات شو او د 147 سال بومر کې دوه لرونو په چیو په یو رضواني د جنازي او شوخو شو یوسف عليه السلام د خپل د وفات نه رسټو دریش کاله باچې کړي وه په مصر کې عبد الله بن مسعود را دي نور روایت دی چې یوسف عليه السلام چې کاله مصر ته داخل شون ټول د دری نوي کسان اتریان مې کسانو نارینه او زنانه لوی وال ټول او د مصر نه چیرې پیروان په دور کې بیا کل هجرت کو نشپګ لگا او یا زره کسانو د موسی علی السلام په دور کې د هجرت په اون څورو شپګ لگا او یا زره کسانو توفنی مسلمنا والحقنی بالصالحین الله تابا مامه نه ما دین عاماتوم کړی دی روحانین عامات دی رانه مې کړی دی نو لاته ما وباتګي نو ماده نه خانو خلقو سلاملګره کی دای دوه وکلا او سوال دلته دا کیداري چې د وفات او د مرګ سوال خو کول جایز نه دي یوسف علی السلام اول د مرګ سوال او توفنی تو وفات کی مالره دا غي دوه جوابونه یو جوابداري چې یوسف علی السلام د مرګ سوال نه نکړي بلکې سی وی الله چې ګل تماله مرګ راولین د نه خانو خلقو ډاله کې مړګ دا ماننه ده او یاد دیده لري چې اودو مارکسوال بعض وخت کی جائز دي بعض وخت کی جائز دي لکه سایران پرون د سووي ربنا چې پرونو له دم کی ورک لنی سووي ربنا افرع علينا صبرا وتوفنا مسلمين یا په سوره مریم کې بتراشی مریم بی بی چې کوم نه سووي یا لایتنی مت قبل هاذا وکنت نسیم منسیا یا وتا سید امام بخاری په حالاتو کې وای امام بخاری باندې ډیر زیات خرتنګ علاقه کې بیازمکرا تنګ شو او خلکو سره عینات شورشو دشمنان ډیر شو نو دوی وکړه اللهم قد ضاقت علي ارض بما رحبت الله سره ازمکه خو ډیره فراخه خود, خود. ما باندې شو راتنګ شوره خلکو د وجي فاق بيذني الله اسما وفات کی ان د فتنو د شر د دفی لپاره د وفات سوال د الله نبی اخول شي یا د الله د ملاقات د شوق د پیدایشي نو بیا د مرکسوال کول شي حضرت الیسه نن انده منقولی وی چې کله غپت نه مصیبتونه ډیر شوندي اللهم خذنی الیکا نو مونږ وداوایو چې دام د یوسف علی السلام ار شوق د دیو چې بس الله تاسو لواله نبی اسلام هم د مرغو کوي اللهم بالرفيق الاعلى الله وی بس یوسف علیہ الصلات والسلام بیا وفات شو دنیا نه لاله دلال اندازې کلی کلی دی فسبحانه الله ان کی ذا الملکه وسلطانه سورلوی بچایوا سورلوی دبدبویوا خلال مرګ اور ارس خدم شو بچای دا غزاد لرا فاګی دا غزاد لرا چې دا غ ملک د خدمتې دوه ولنه دی خان چې دا حکومت د خدمتې دوه ولنه دی وی وی سلطان محمود غزنوی رحمت الله علیه په خپل دور کې جهاد شور وکړو غن غزنینواله در هندستانه پوره ملکی ټول فتحه کړو او ډیر اررز داسې په واچې دو فتحه کول د بلادو نه چې د مرگ واخراغین یو شیر یو وی یو شیر یو وی وی یو وخت داسې دو وی یو وخت دا سو چې کومه کې لیدمه په لاس اشاره کړن په جن بورغلي وغه بیا اغستو آی چې کومه زما کې د بخپه اشاره کړن په جن برسیدلو په تخه کړی بیوه خو سي زما مرګ راغې او مرګم لا وکړه نه نه زه دی په کولې شمه نه رانه څوک دی په کولې شي مرګونو دا شهري د انسان سره خدمت کی هزار کله گرفتن په یک اشاره دست بسه مساب شګ استم به یک اشاره پای چو مرګ تاختن اورد هېچ وسو بقا بقای خدا ایس ملک ملک خدا دای بیا په اخر کې وې ښه ورونو کولیا بادشاہي خو بس ختمه شي په با مرګ باندې ختمه شي د دا مرګ داسې شیر چې انسان لرا شي اور سي ختم شي نو مې روښی د یوسف علی السلام با چي پدي زيبانه ختمه شو وفات شو بیا د در وفات نه بعد چې کوم دین دایو مساله و چاوي زمنګ مبارکي به خخيږي چاوي زمنګ مبارکي به خخيږي فتا شاخ المسليون جلالين وي د مصر خلکو پدي کې اختلاف او عین قریبه چي وبل ته لاسه چوله وي اخيري په صله پدي باندې وکړه چې څنګه مرمر یو صندوق کې باندې کو او د رینیل په پو پورته تراب غاړه باندې خخ کو ویزه چي نیل داسې بایګین پټول لا کمانه بد دغه فیس خوريږي خا په شوي شپک شل کال عمر علي سيرو لیکلي خو دې کې راواز خبره تاریخ ولیکلي دي دی نه دې دی وروجنځ په دور اعتماد نکوم خو بس صرف د یو واقع تر حدا پورې ځان سرياد لري خا د تاریخ ولیکې شپک شل کال عمر په شويبې نو سورة شيرة إذا بس بيجو خا جالس خلاصي جيمنا واقم نيم غلة كي جن بس دارير ترجمة تبي أو بسم الله الرحمن الرحيم ولما فصلت العير هركل جراجدا شو وكابلام دا با دای د می سرنا کال ابوهم وی پلارد دی انی لاجید ریح یوسف انی زچی ما لاجیدو خامهم ریح یوسف ریح قمیص یوسف اخوشبوئ د قمیص یوسف علی السلام لولا انت فندوریک چرتاسو نقصان دکل نسود نکوی مادام قالو دی وی تاللهی قسم دی بالله بانی ان کا یکیننت چی لا في ضلالك القديم خامخاپه په خوانه خیال او تصور کې په بخاني محبت کې فلما اركلا ان چال بشيرو چراغه سيری القاه و چودي لرا علي واجب مخدد باني فرت الدان دي وګرزي دو بصيرا لدن کې قالو اذا لم اقول لكم ايما نوي لتاس يميزي ما لمو بويګم من الله دي جانب دلانه ما باسماني لا تعلمون جدا سن بويګي باغي باندي قالوا ذو وي يا بناي فلا رزمنا استغفر لنا بخنو غاړه زمنګ د پارا زونو بنا د ګناهونو زمنګ انا كنا يكنون چومنګ لخطين خطاكار قال ذو ذوي سبا استغفر لكم زرچ زب بخنو غاړم ساو د پارا رب درب زمانہ انه بشك الله تعالى والغفور الرحيم بخون کې رحم کوون کې ذات دي فلما دخلوا ور کلچ دي داخل شو على يوسف يوسف عليه السلام باندې آ وا الیهی سای ورک د خپل ځان سره بو ویه مور بلار خپل دا وقاله دوی و ادخلوا داخل شی مصر دي خاردا ان شاء الله او چریو غواړی الله امین فرمن وربع پور دګلو اب ویه مور بلار لعل العرش بدخماني وخرو دی غرزید الله د سجدن سیدا کون کی وقاله وی بیابدی بلر ح سات ویلو ریاه دا غ تعبیر د خوب زما دی جا قد جاء الحاج داګیک سر اوګر ځو رب دی رببي رب زم حق ان هګو وقد اخسن بي بداګیک سر احسان کړې پماباني رب زم از اخرجني چکل راوي بسم الله الرحمن الرحيم نسجني ذينلا وجابكم راتي وقلب تاسورا منن من, من البدو د باندونا مِن بَعْدِ أَن نَزَعَ الشَّيْطَانُ بَعْدَ الدِّينِ چي په ساده چوله شیطان بیني په ميه زمما کې وبيني خو دي په ميه درونو زمما کې إِنَّ رَبِّي بِشَكْرٍ زَمَا رب رب لَطِيفٌ تَدْبِيرُهُ كُنْكَ رِداَس يَشَاو چي واړي إِنَّهُ بِشَكْرٍ اللَّهُ الْعَلِيمُ وَأَوَدِ الْحَكِيمُ حِكْمَتُهُ وَالَدَيْن رب إيرب زمان قد هاديتني بتاقيق سرتارا كلاي مات من الملك اد بادشاہنا وعلمتني تعليم را كلاي مات من تعويل الاحاديث دي تعبيرن ذووبننا فاتير السماوات دي پیدا گون كيله اسمانوني والارضي وذمكو انت ولي متصرف زمنگي في الدنيا و الدنيا کي ول اخرت و اخرت کي توفني وباد گمالا مسلمن و د عالم اسلام کي والحقني بيوسط کي مالرا بالصالحين دني گانو خلق السلام سودک الله العزیز دو مس واجبات مون شروع کړیو او پای کې مونږ وو واجبات بیان کړیو اتم نمبر واجب پموس کې دی غي دوی تعدیل الارکان یعنی هر یو رکون په صحیح صحیح طریقے سره برابرول رکوع او سجدا و غیره دا بالکل په صحیح طریقے سره پورا کول رکوع للاړی بیا را پاتې سمع الله لمن حمید ربنا لك الحمد یو حدیث کې دمرغلی نبی اسلام مسکو چې نبی اسلامي سمع الله لمن حمید یو صاحبی شادو ربنا و ربنا لك الحمد حمدن كثيرا طيبا مباركا فی انو نبی علیہ السلام چې منځکوې دا کلمات چاوي غلو بیا وی دا چاوي غلو وی سره په سدیرش ملایکی را لیدو د کلمات او د تلوار کول شه د اوچديږي نو دا ځان سروای خان ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فی بیا د دوار سې دو په مېسکم برابر ناستا کول زکه یو باندې صحابیو راغې نبی علیہ السلام د کتل منځکو چمن زو کراغه نبی اسلام خالوی جي سلام عليڪم نبی اسلام عليڪم سلام قم فصلي فانك لم تصللي لال چمن زو کتامز نه کړي غبيار سلام واچو نبی اسلام عليڪم سلام قم فصلي فانك لم تصللي من زو کتامز نه کړي اغي جي سسنگ من زو مال خدا ک مزرعات نه ناراضي نبی عليه الصلاه والسلام ادي شروعو گا نو داغه پ مسجد گا قوم او جلسه غلطو ها دا تعديل لار خان پگينو نو تدلیل الارکان زموږ په نژواني دا واجب دي دا رنگ نه هم نمبر واجب زموږ مو څخه شيره داړو باندې قاعده لککم صلو الرکاتی زمز دې یا د ما خام درې رکاتی زمز دې یا د ماستان ما وی تر دي یعنی هرغه مو سه غ درې رکات ریا صلو نو د دوو رکاتو نه بعد دا کومه قاعده چې موږ او تشهود پوره پکی وایو دا واجب ده ها دا به سره واجب ده نو ګیو سره دو څلو رکاتیځه مسکه یاد لري رکاتیځه مسکه او دوه رکاته بعد د چکم دنو نا ساونک لا یرشوي وتی نو بیا بده سي دسا هو گئی زګه واجب پسي دسا ومانه راګرزي او په دوهو قیدو کې کد ورہ کاتی زموز دی او گسل ورہ کاتی زموز دی دات دحیات او نوواله رشد والله الا الا الله وشه ودنا محمد عبد هو و رسوله پوری دات شهود ویل دام واجب دیخه الله ما صلی اللهم بارک اللهم ربنا د سنت دی غره کی او سړی بموس کې د الا الا الله پوری وی او د دین بعد السلام وګرزو نو منځو شو اگر چې سنت بعد شو اگر چې سنت بعد شو نو یاد لرئ چې په سلو رکعتي مسجد په دغه رکعتي مسجد داړم باندې قاعده چ کومه ده دوه رکعتونو بعد چې کومه ده قاعده خلق کړي دام واجب ده دا او په دواړو کړدو کې کومه قاعده دا واخیره نه ده دا شود الله الاه بور ویلا سبق دام چې کوم دین واجب دي دی دا رنګ دې امام د بارا د جاهر بمونزونه کې په تیز باندې ویل او په پټو مونزونه کې په چپ باندې ویل دا واجب دی لکه نماز پخین او د مازیګر بمسک په چپ باندې ویل او د سار ما خام ماصدان جمعې د رمضان په میاشت کې ویتر تراوی اخترونو چې کومو کې په جاهر باندې امام مسکای نو په تیز باندې چې کوي موږ ته جاهر وایو د جهر بمونزونه کې په تیز زوانه ویل او د سر بمونزونه کې په چپا ویل دا واجب دی یو مناسب د مصبخین مست مثلا او درې د الله اکبر او مازوې کارونه کې د مصبخین دي شورې واچوله الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین شاته مقتدیان اوس یې وازونه شروع او ستایږي ورې مصبخین دې بریکونی وا مخکې مزه ولکه چې امام ابو مسکی غلط شي مقتدیان به څنګه فت خبر غي بس, بس حديث شريف کی رازي التسبیح للرجال والتسفیق للنساء امام چې ابو مسکی غلط شي ان صلو د لپاره پکارداري چي دی سووي سبحان الله سبحان الله سبحان الله بس امام بپو شي څه چلله نو بس ماغی کار کوي هو شپ شي او کناډیار د غینو بیا ول اواز ورک غلیشه شیخ سیوی موندېوازې کیسې کولې چومې مزمنې کو مې نه کې وی چومې مزمنه دا بس په ما د ورګه د چوکړل نو ا دحيات چمې وینې پاسې دم ما زومې کار وینې کو په پاسې دم وی شاتن خلکو وازونه شروع کړو چاره د پتونډا بول شروع کړو وی چاره د وی چ دحيات دحيات يره بس وی بيعم روانم په روانه دم ما زومې کار نه کو یو بابا په کې आवाज راکو چکی نه نامله جمعره بس وی مازومه کارو کې نه است وی چې موږ په کومه چاله کدا اواز سره کړو وی بابا یې چې دا ما ما چې ته ځان له مونږه کاو دې نور وښو وی چې خدو ټول کلی غما سم کدا غي وښو زم ما غروان شو نو امام چې غلطی کې انت ول فتحه څنګه ورکی بس سبحان الله او چې زنانې امام رسول الله دي الله سبحانه و تعالی صلی الله علیه وسلم دا څه ټاپ ورکی لاس لدی ته تسفیق وای زنانا بواب دروازه لاسپورته پي امام ببوشي چې مانسه غلطي وشوه نو که د ما صفين او د ما زيګر په مسکه امام په جوش کراغي او الحمدلله رب العالمين لطالب ګار داي تاسو واي سبحان الله امام بوښو مونږ په چپ باندې کو اوس د سير په دغه جاهرو کو خلاف واجب راغي لدې بده دي چې د سهو اوږيخه او ګچره بل فرض د ما خودن مستودري دو د ما خام مستودري دو د سر مستودري دو الله اکبر او بس غلي رمضان سره د لیکرات کوي پچبا شاده نو आवाज ورکره سبحان الله استاذي आवाज وشد کا او استاذي سره قرات کړي دي پچبا باندې نومدا خزاینه به اخليخه لګمات وګوري زره سار مستودری دم مال زين كارنه کوم ازان شروع الحمدلله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين شاهد المقتديان واز راغو ازوب واشم مزو بيان سره کوم بس دک زينه ايهدينا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم بس دک زينه ابي ابو اعظم قصيده صحوه بسک کوم تجاهري مزمه په شبابانه وک نو د امام د فاره جاهري کی پتی زویل او بصري کی په چپو پویل دا واجب دي په شويبي نو دا منګه یو ل سواجیبات بیان کړل او درې راتپاتی شوخه ان شاء الله ان شاء الله دا بیا وایو دوه او کې الحمدلله رب العالمین ولا کیبت للمتقین والصلاه والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى الیه الطيبین وعلى صحبه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين کریم ارب زمنګ او دې ټول نرزاشي الله زمنګ دا سبق په خپل دربار کې قبول او منزور کی الله دې دې سبق برکات منګه او دې ټول راکي الله منګ ټول عاجز ایو من مخلوق یو د مخلوق صفات عاجز دی الله ته خالقي الله ته بادشاهي الله ته به پرواي من ټولو ته لاس نیولې دی خدای زموږ دعاګانې قبول کړي الله زموږ دعاګانې قبول کړي الله زموږ د ټولو ګنونو نه ماب کړي الله د ټولو مت ګنونو نه ماب کړي الله د نبی رسول سلام د ټولو مت ګنونو نه ماب کړي الله مونږ نه پويګو الله ته مونږ سرسوره خسانات ګړي دي سوره فضل او رحم درمانه کړي دي الله قرآن ته د کی نولیو عبادت راکړي دي په امت د نبی السلام کې پیدا کړي یو الله به موږ سر کښې او خدای مونټول ماپ کی الله زموږ د ټولو غونو نه ماپ کی الله زموږ د مور او پلار غونو نه ماپ کی الله زموږ د استادان او دوستانو غونو نه ماپ کی الله د ټولو امت غونو نه ماپ کی کریم اره مونږ سره د خیر او احسان معاملو کی الله مونږ سره درهم معاملو کی الله مونږ ټولو ته د لاسنی وليدي الله په دې وخت کې د امت دير الوي عيسا په دې دعا کې موږ سره شریک را تا ته لاس نیولې دي خدای په مد نبي عليه السلام باندې رحم وکړي الله مونټول دیندار کړي الله مونږ د دین په لار باندې روان کړي الله زموږ دا سبق بد خپل رضا بعيسو ګورځي الله تپره خوشاله شي الله تپره خوشاله شي الله تپره خوشاله شي الله مونټول مخلوق د شر نو صادې روا الله مونټول مخلوق د شر نو صادې روا الله مونږ له استقامت راګي الله مونږ له استقامت راګي دنیا خیرت مخېستګي رب العالمین تپو کمکار خوشاله کی غا کار رانه والی تپو کمکار خپکی کی دغینه مو صادې الله بو مد کې ډیر خلک بيماران دي الله څوک په سپټالونو کې دي الله څوک په کورونو کې دي الله ټول او ته دلس ولې دي خدایا بل درې نشته الله دې ټول شفاور کې ربا الله دې ټول شفاور کې ربا الله دې کورو به شفاو ګرځي ربا کریم عرب په ومهد کې ډیر وفات شو دي الله ټولو ته بخنو کې ربا د آدم علی السلام نواله درنه پوری سور امتانو په چوي دي سور مؤمنانو په چوي دي الله زمونږ دې سبق ثواب ټولو ته رسول کې الله د ټولو قبرونو د نور نडक کې او ربات زمونږ نه رضا شي الله من سره درحم معاملو کې الله بلا قرضداري دي قرضونه اخلاص کې بلا بنديوان دي د بندې اخلاص کې په عمل کې الله په مشکلاتو کې رئیسر دي مشکلات حل کې بار ودنونو کې تکلیفونو کې دي الله یې حل کې الله د چاپ کورونو کې دشمنه دله صلح ولوږي الله روغي ولوږي الله مونږ ټول زند تیار کی الله د مرگ نه مخک مخک را د ټول زندگی را نصیب کی د سنتو زندگی را دره نصیب کی الله تب کم کار خوشحالي کی غا کار رنه والی تب کم کار خپکی کی, کی د غینه مو ساتي الله د زن کدن سختي مو اسانه کی الله د قبر یوازوال را رنه کی الله د قبر یوازوال را رنه کی الله د قبر سوال جواب کی مو استقامت نصیب کی او ربہ قران زموږ نه جدا مکی قران زموږ نه جدا مکی الله دا قران دا عمل کوي د غیرت دی الله د دې غیرت او دنګ پومنګ باندې جاری و ساتی الله دا قران مل کوي موږ سر په قبر کې شامل الهالو ساتی الله پسن کدن کې هم دی عمل کوي ساتی الله د قیامت پر ازمو رهبر و ساتی الله ترانه رضا شي د شا بچی نشته خدای صالحه بچي ولورګي د شا کور نشته الله خو کلی کور نه ولورګي الله رضا او نوکرای نشته صالح اخکل نوکرای ولورگی د کوم جنکو له خانو رشتې نشته الله بخکل زینو کې رشتې او کې کورونه آباد کړي الله زموږ د دعا په تمسکوم دی کوم اراضې په ډکه د خدای د شریعت مطابق د دې دعا په برکت سره د ټول غرزونه بورې کې الله زموږ په حال باندې رحم وکړي الله مونږ او دې ټول حج عمره له بیا بیا وغوړي الله بار بار مو حج او عمره له وغوړي الله د حج او عمره سعادت راتره نصیب کړي الله تَرَنَ رزاشي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على النبي الكريم